السلام علیکم. الله پاک چې کله بنده له اولاد ورکی د مور پلار د ټول نغټ خواهش دی چې زما دا اولاد نیکملی. اوس نیکمل اولاد څه ته وایي؟ د نیکمل اولاد درې نشانی. هغه درې نشانی څه دي؟ نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم، خو د هغې نه مخکې زما یو درخواست دی چې کومو کسانو سره زما چینل سبسکرایب نی، مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او راتلونکي ویډیو کتو لپاره د ګنټې نشان هم وښایئ. پہلے صلاحیت د مور پلار خدمت پل دنیا او آخرت د کامیابی یو راز گنی. دلیل سے دی د اللہ رسول معراج ته لاړلو، هلته کې قرآن تلاوت واورېدلو، د اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوس وکړلو چې دا څوک دی. جواب ورته ملو شو چې دا حارث بن نعمان دی. په ځمکه باندې داسې یو انسان نشته دی چې د دومره خدمت د مور پلار کړي. په کائنات کې د ټول نه زیات نیکی کوونکي مور پلار سره هغه دی دی. اس اجر والا خدای پاک سو ورکړلو چې دې تلاوت په دنیا کې کوي او د تلاوت نه خلق په جنت کې خوندونه اخلي. د نیک عمل اولاد دویمه نشانی سره دا خبره ترخه نه ګڼل پکار دي. جون چې سړی تیری د ښځې خواهشات، د اولاد خواهشات او د مور پلار خواهشات دا چې په خپلو کې ګډ را ګډ شي، نو د ټول نه زیات ترجیح د مور پلار خواهشاتو لپکار دي. کوم اولاد داسې کوي نو دا نیک عمله اولاد دی. که ته ښځې له 5000 روپۍ خرچې لپاره ورکې، مال تاله الله درکړی دی، د مور پلار په لاس باندې ولې صدقه نه کوې؟ مال الله درکړی دی نو د مور پلار په لاس باندې ولې نه خرچ کوې؟ ته وایې چې دوی به څه خرچ کړي، نو د دوی په لاس باندې صدقه ورکول ډېر غټ ثواب دی. یاد کا وخت چې څونه ښایسته تربیت یې ستا کړی، تا ته یې دعاګانې کولې او دې مقام ته رورسولې. دې د وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې د نبی علیه الصلات وسلام نه تپوس وشو چې یا رسول الله زما د حسن سلوک د ټول نه زیات حقدار څوک دی؟ نبی علیه الصلات وسلام ورته وفرمایل، امک ثم اباک. درې ځلې د مور نوم اغوستلې او بیا د هغې نه پس د پلار نوم اغوستې دي. نو حدیث کې راغلي، څوک چې رب راضي کول غواړي نو مور پلار دې راضي کړي، او څوک چې الله ناراضه کول غواړي نو مور پلار دې ناراضه کړي. او بل حدیث کې دی، د جنت منځنۍ دروازه او د ټول نه غټه دروازه پلار دی. که خوښه دي خو د دې حفاظت وکړه، او که خوښه دي نه، دا په خپل لاس باندې ضایع کړه. درېمه نشانی د نیک عمله اولاد څه دي؟ چې کوم اولاد د مور پلار په زندګۍ کې او د مرګ نه پس د مور پلار دپاره دعا نه کوي، نو دا نیک عمله اولاد نشي کېدی. سلت صالحین له یو کس راغلو، تپوس یې وکړ چې زه نیک یم او که نه. هغه ورته وفرمایل، ما ته څه پته لګي؟ د غیب او علم خو خدای ته دی. ده وایي چې نه، ته ما ته ووایه. ده ورته وایي چې ښه، وایم راته، خو د هغې نه مخکې زما یو سوال دی، چې ته د مور پلار دپاره دعاګانې کوې او که نه؟ هغه سړي ورته وویلې چې کوم. مولانا صاحب ورته وفرمایل چې ته نیک یې. د دې خبرې څه مقصد دی؟ تا ما ته ولې نیک عمل وویلې؟ هغه ځکه چې د نبی علیه الصلات وسلام حدیث دی، درې عملونه داسې دي چې کله سړی مړم شي نو د هغې ثوابونه هغه ته رسي. په هغې کې لومړنۍ صدقه جاریه ده، دویم د خپل علم خورول دي، او درېیم نیک عمله صالحه اولاد دی. ته د مور پلار دپاره دعا کوې، د دې د وجې نه ته نیک عمله اولاد یې. دوستانو، دا ویډیو مونږ د خلکو د اصلاح دپاره جوړه کړې وه. مهرباني وکړئ دا ویډیو خلکو سره شیر کړئ چې هغوی هم ترنه څه پیدا واخلي.